صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ما نطق اللسان بمدحه ونسخ القلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يحج حجة الإسلام في غير وجع حابس أو حجة ظاهرة أو سلطان جائر فليمت إما يهوديا أو نصرانيا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زمان دین اسلام ډیرو عزتمند و محترم مسلمانانو ورونو، دین اسلام دې کې 15 ارکان دي. هر یو رکن دا انتہائی لازمی او ضروری دی. انسان لپاره الله رب العزت دا قانون مقرر کړی دی. په دغه قانون باندې به انسان خپله زندگی په دنیا کې تیروي. د دین اسلام 15 ارکان دي. هر یو رکن دا انتہائی لازمی او ضروری دی، ځکه دا الله رب العزت په انسان باندې فرض کړی دی د دې لپاره چې انسان په عمل وکړي. زمونږ په وس کې او په طاقت کې چې کومه خبره وي په هغې باندې به عمل کوي. ځکه قرآن مجید کې الله رب العزت فرمایي: لا یکلف